بسم الله الرحمن الرحيم. نن راځو له خیر سره دې مثال باندې کار کو، پرکټیکل دې باندې کار کو. دا مونږ مخکې مې پر ویلو پرون زلک دسې کنفیوز شوی وم، خبره پوه شوې؟ خبره هماغه زړه خبره ده. راځم دې لپاره څه کوم، اکسل خلاصوم. هغه اکسل چې هغه کې مونږ تیار فارمټ جوړ کړی و، که نه اکسل پروګرام خلاصوم. کاونټنګ سایکل فارمټ سمون سره دا کوم انډین مشکل د ټول ختموم ځدی ځنه صحیح شو، دین ختموم دین ختموم یو دنه بار کوم مستق دا فارمټ بل لکه نه ختمیږي. ها یا بل ټول د سلیکټ ډیلیټ کې، یا بل کلیئر فارمټ برام دي ځنه انتخاب ہے. دا ختم شو. ټریولنس زمونږ چیه خاص نه لري، جنرال خو مونږ ویل چې دا فارمټ دی ورونه، صرف دا ډیټ دی، ډسکرپشن دی، پوسټنګ ریفرنس دی، ډیبټ او کریډټ او ورا پیج نمبر راځي. اوس راځم دا ټول ترانزیکشن دی کې ریکارډ کوم مونږ. اولی لیکلی ایکس سٹارټ بزنس وذ کیش 8000 فرنیچر شل زرا، کیش ډیبټ فرنیچر ډیبټ او کیپیټل کریډټ. بل تر راځم لیکم فرسٹ جون باندې صحیح شو، دې چې مې سوال واستو شارټ ډیټ نو واستو فرسٹ جون باندې صحیح شو. فرض مثال 2014 صحیح شو، کیش ډیبټ کو 8000 روپے او 8000 روپے لیکل کړو اتیاسر. همدارنګه مونږ فرنیچر دام ډیبټ کوو 100 روپۍ شل 0 روپۍ، او چې کریډټ کوو کیپیټل اکاونټ نه دی زمونږ دا اکاونټ د مونږ کریډټ کوو 100 روپۍ یو لک روپۍ صحیح شو. دا ترانزیکشن شو. بیا راځم لیکم چې دویم د جون باندې دا ګور دلته اوسو ګور تاسو بلکلی پرچیز ګډز آن کریډټ ورډ دیز ار فرام وای وای نو قرض باندې مونږ چی واغسو ګډز مونږ اوسو وای چی دې مونږ لپاره اکاونټ پیبل دی او دې کوچی مطلب پرچیز ډیبټ او وای چې اکاونټ پیبل دې مونږ لپاره کریډټ صحیح شو. دلته سره زم لیکم پرچیز اف یا پرچیزډ of goods دا ډیبټ شوم سره 100 روپۍ 30 روپۍ درا غوړم دا او اکاونټ پیبل چې څوک دی وای دی دا چې دې مونږ سره کریډټ شو صحیح شو. دا په دې نه رسانه بلکې سول ګډز فور کیش 14 روپۍ. بل تر هغه مونږ لیکي په دریم د جون باندې صحیح شو. دا من جنرال واخلو فرست جون دا گوڑ سم چیئے کل خر سم گوڑ دانا کیش ہم رسید کو سور کو سور پہ ہو شپاڑا زر پہ ہو شپاڑا زر پہ دو شپاڑا زر پہ ہو چکل دان ڈیبیٹ شروع سا او زمانگا گوڑ سم چیئے شو سیلز سیلز د چی شیشل سیلز ګډز دا چی شو موږ سره دا کریډټ شو شپاره زو په شپ خبر باندې بل وای ریوینیو شمر سره لیکي پر مونږ نه جاته ریوینیو ته خو ریوینیو هغه وخت کوچ موږ سره سره خبر پوښ وی سروس شیشا ته کو موږ به لیکو چې موږ ریوینیو چی شو کریډټ شو صحیح شو. پوس خدا از مونگا گوڑس کڑی سیلز کڑی لگا سیلز اکاون رکی بل سول گوڑس آن کریڈ لس روپے میں چیدے اس تب قاس باندے گوڑس خاص کو اس مونگ دپار چی کی ڈیبٹ کی گی چی اکاونٹ سی بل دے مونگ دپارا او گوڑس مونگا کریڈ کی گی صحیح شو. نورازم چی دیکھم چی فور جون باندے زمون چی شو چی اس اکاونٹ اس اکاونټ چې دا موږ ورچې اکاونټ ریسیو کول دی صحیح شو.
دا ډېب شو څه سوربه تاسو مې لزروبه صحیح شو همدارنګي سیلز زموږ شي شو ګډ سیلز دا شي شو کرل شو لزروبه خو شي په خبر باندې دا دې بده بل کیش ریسیو فرام اس نظر تسوا ان فل سیټلمنت اف هیز اکاؤنٹ دا په دې معنی چې هغه لزروبه چې موږ اس باندې قرض وي پاره کې موږ ته 9900 روپے لکه په سبا یې راکړې یا اوس راکړې موږ ریسیو کړې ریسیو موږ کړې هغه 200 روپے نو چلی فل سیټلمنت چراغ مطلب دا دی چې مکمل ریسیو کړې دي نه 200 روپے نو موږ ته ډسکاونټ ورکړي موږ په خبر وانه نو ډسکاونټ چې موږ کله کاستور کو چاته ورکو کسٹمر ته هغه ته ډسکاونټ الاوډ ورکړي او چې کله موږ ریسیو کوو وینډر نه هغه ته ډسکاونټ ریسیو ورکړي ډسکاونټ الاوډ شې همیشه موږ 25 کې کو ډیبټ سایډ باندې کوو خبر پوښ مې او اصلا ایکسپنس خو موږ انکم کې کو دا صحیح شو نو دلته راځم چې کوم چې په پینزم د چیش باندې جون باندې دا هم دې څنګه کټ کړو مې پینزم د جون باندې چې شو نو کیش هم ریسیو کو خبر پوښ مې او ډسکاونټ هم ورک صحیح شو دا ډول ډیبټ کې 100 روپے نه 100 روپے دا شو او 9000 او 8000 او 200 روپے هم ډسکاونټ ورکړي چې شي کریډټ لاغه په مقابل کې اкаўنٹ ایس اкаўنٹ چې څنګه چې دی اкаўنٹ سی باندې موږ لپاره دا چې شو 1000 روپے کریډټ شو ایسا ختم شو پینځه ترانزیکشن دی وشو اوس راځو دا څه کو لیجر د باندې جوړو لیجر کې اول راځو کیش لیجر جوړو صحیح شو کیش لیجر جوړو اوس اول تر ازمږه ټوټل کوم چې ازمږه ډیبټ او کریډټ یو شي کې نه یو هارد مسالي دا ټول جمع شو دلته راځم آلت مساوي دا ټول مس شو جمع شو راځم دلته لیجر کې اول د شي لیجر جوړو ګور دا لیجر فارمټ موږ وایو صحیح شو جرنل نوم ست لیجر دی بل دا اкаўنٹ نوم لیکو شي دی کې شي اкаўنٹ دی کې اкаўنٹ نمبر سو دی پینځه هر څه ورکې ورکا ستا په لاره صحیح شو دلته مس چلو کو نو اول ځم راځم ګورم دلته د دې کې ګورم وخې دا ترانزیشن چې ما کړې کیش لیجر نه دی دا ډیبټ شوی دی 100 روپے ډیبټ شوی دی 8000 روپے ول ډیبټ شوی دی زکه کیپیټل انټری شوی دی خو شپه خبر باندې نو زه دلته لیکم هم دی ارګي اکسل کې دلته راځم لیکم چې کیش اкаўنٹ زموږ چې دی 8000 روپے چې شوی دا ډیبټ شوی ول زکه کیپیټل چې دی یان دا چې موږ انټری یوز کړی دی یا اونر ایکویټی خبر خو شو دا ډیبټ شو بیکاز اف کیپیټل اкаўنٹ دلته څه چل کوم د دې څنګه دی دلته د دې لپاره چې دا حساب معلوم شي دا ډیبټ سایډ باندې راځم ما سره لیکم دا د ډیبټ اماونت ټول دلته خپل راځي دا سره کوم ته دې زبوري کنټرول ډی کلیک کوم او په دې مې کلیک کوم ساري کریډټ اماونت دلته راځي خوش په خبر باندې دا مې سلیکټ کوم دې زبوري صحیح شو دا دې په دې نو زه څه کوم دلته راغلم بیا راځم او ګورم چې بل کوم ترانزیکشن شوی دی کیش اкаўنٹ یو خدا شوی دی بل نه شو بیا کیش اкаўنٹ زموږ چی شي ډیبټ شوی 1500 روپے ولی زه کوم سیلز کړی نو زه لیکم کیش اкаўنٹ زموږ ډیبټ شو 1500 روپے ولی ډیبټ شو ځکه بیکاز اف سیلز اкаўنٹ سیلز موږ وکړو صحیح شو دا دې پرې بیا راځم دلته بیا ګورم بل کیش اкаўنٹ زموږ چی شي دلته بل لاندې کیش اкаўنٹ زموږ 9900 روپے نه دی دا چی شي دی ډیبټ شوی دی ولې ډیبټ شوی دی بیکاز اف سیلز اкаўنٹ هغه سیلز اкаўنٹ چې اкаўنٹ سی بل موږ مارا صحیح شو دلته لازم دی کوم بیا زموږ کیش اкаўنٹ 9900 روپے نه دی 9900 روپے دا ډیبټ شوی دی ولې بیکاز اف سیلز اкаўنٹ مګا هغه اкаўنٹ ریسیو صحیح شو اкаўنٹ ریسیو به دا ټول دلته راځم ټول دا جمع کوم آلت مساوی ټول دا جمع کوم دلته راځم آلت مساوی دا می جمع کوم نو سمو سره وګورا لزر او پینځه سره او پینځه یو لکه پینځه سره 100 روپے ډیبټ بیلانس دی چی شي کی دا به مون ټرایل بیلانس کی چې کله کیش اкаўنٹ کلیکو اول بری کو سیریل نمبر اкаўنٹ نیم اкаўنٹ نمبر ډیبټ بیلانس کی به بیس لیکو یو لکه پینځه سره 100 روپے صحیح شو سره خلاص شو راځو بل ګورګن لاندې موږ سره فرنیچر اкаўنٹ دی فرنیچر اкаўنٹ څه کوم همدغه فارمټ اخلم ټول د سکه کوم
دي ضرورت نشته چې دوباره زړه کما دي تام کافی کو او دخل تم یو رام پری خدل پیسټ مې کړه فقط څه کوم دا دوه دمه چې ټیکس باکس لري دا کافی کوم چې لاندې دلته راوړم او دې سکلی کوم د کیش په ځای باندې فرنیچر اکاونټ نوم چیرې فرنیچر اکاونټ نمبر څه دی یو اکاونټ مې سکي پریدو ولې ګورم څنګه دا کچې کوم بل اکاونټ پاتې هغه مې سکي بیزای شي دا ټول کلیر کوم دا م کلیر کوم دا بیلنسونه مو څه کوم کلیر کوم نو څه فش راځم فرنیچر ته ګورم جرنال کې فرنیچر اکاونټ زموږ چی شي دی ډیبټ شو دی بیکاز اف واټ کیپیټل ډیبټ زموږ کیپیټل انټریس شو صحیح شو نو زه تم چیرې فرنیچر اکاونټ زموږ نه دی فرنیچر اکاونټ زموږ ډیبټ شو دی 100 روپے 60 روپے ولې ځکه بیکاز اف کیپیټل اکاونټ پوښ په خبر باندې دا دی په دې بل فرنیچر اکاونټ وګورئ بل شیشتا نشته دی صحیح شو فرنیچر اکاونټ بل نه لرو دا هم د سپریدو همدارنګه زه بل شی دی پرچیز اکاونټ هم سره همدا کوم شی مې چې کاپی کړو مخکې همدا ټول د سې کاپی کوم او لاندې دا د دې د خانی بل د سې کمې کوم که زیات ځای نه ولري دومره نه سي دلته دا څه کوم پیسټ کوم کاپی کاپی سې شو او دلته پیسټ دا پیسټ کوم لاندې نه ځم لاندې چې دا بل اکاونټ مو چې دی پرچیز اکاونټ پرچیز اکاونټ صحیح شو پرچیز اکاونټ نمبر 4 کو نه ورکوم دا دې بده پرچیز اکاونټ دا شان دې ډیلیټ کوم دا انټری چې کوم شوی دا بل تر ازم پرچیز اکاونټ زموږ وګوره دا دې بده شوی 20 روپے بیکاز اف اکاونټ پیبل وای خبر پوښ وې پرچیز اکاونټ زموږ چې شوی دې ډیبټ شوی دې ځلې کوم شي پرچیز اکاونټ زموږ 100 روپے 20 روپے ډیبټ شو ځکه بیکاز اف واټ وای اکاونټ ځکه وای زموږ چې دی د موږ لپاره اکاونټ پیبل دی قرض مو رسید نه کړو صحیح ده کنه قرض مو رسید بل تک تاسو فون کړی موږ مخکې هم کار کړی د تاسو ور دا ترانزیشن هم کړی پر چیز اکاونټ کې فرنیچر اکاونټ یو ده نو ډیبټ بیلنس او ویلکم یو دی پرچیز اکاونټ پرچیز اکاونټ کې نه دوه ګورم سره صرف 10000 روپے دي چې کوم وای اکاونټ دی او دا اکثر کوم بیلنس دی ډیبټ بیلنس دی یو شی مونږ پری هم د کیپیټل اکاونټ کیپیټل اکاونټ هم دلته نه دی کړی ځکه کیپیټل اکاونټ ته مخکې مو سره دا هم یاد وتل فرق نه کوي اوس به وروسته د دې مشکل شته خو خیر اوس راځو پرچیز خو یو وښو بل چې ته پرچیز کړی دی نه دی کړی صحیح ده راځو فقط چې شته راځو پرچیز بل کړی دی کنه نه دی کړی سیلز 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 نشته بل راځو بل نشته راځو کیپیټل اکاونټ په اکاونټ اندر ټول د سې کاپی کول دي چې پوری صحیح ده دا مې د سې کاپی کړو او لاندې مې څه کو دیس کم پیسټ کړو دلته نوم ورکوم دا چې شې نوم ورکوم کیپیټل اکاونټ کیپیټل اے سی اکاونټ د دې نمبر څو دی یو لس صحیح شو اکاونټ نمبر یو لس شو کیپیټل اکاونټ زموږ وګوره یو پیرا کریډیټ شو ولې یو لګ روپے دلته را شو وګوره یو لګ روپے زموږ چی شو دی کریډیټ شو دی ځکه شل زر روپے اتیا زر روپے له کیش په خاطر باندې چاغه دی بل شو دی او شل زر روپے فرنیچر په خاطر باندې نظر اعظم دی کوم چی دی کوم سره دی یو لګ روپے چی شه کریډیټ بیلنس ولی ځکه بیکاز اف کیش اکاونټ صحیح شو او فرنیچر اکاونټ پوښ خبر باندې دا ډول ډیبټ شي یا کریډیټ شو کې د دې کیسه څه شو خلاص پا نو دا کیپیټل اکاونټ زموږ چې اول لغه شو 100 روپے کې وی یو لک روپے ډیبټ بیلانس اوس یو لک روپے کریډیټ بیلانس کوي صحیح شو کنه پدې موږ شو کنه ها د سیم کول شي چې دا یو لک روپے هغه شو اتیا زر روپے نه دی د کیش ته فار او شل زر روپے د فرنیچر یو شی ریس پات نو صحیح شو دا دی بلی بل زرا زم کیپیټل اکاونټ زموږ وګوره د کیپیټل اکاونټ نو نشته کې شو شو فرنیچر شو کیپیټل شو پرچیز شو وای اکاونټ پاتې دی صحیح شو وای اکاونټ از موږ پرچې دی اکاونټ پیبل دی دا باید همیشه دا وای نه دی دین باید دی خو ته چې وای اکاونټ چې موږ پرچې دی اکاونټ پیبل دی نو زه راځم وای اکاونټ لپاره یو نه جوړوم دی چې جوړوم دا مې څه بیا ټول کاپی کو کاپی مې کو عدالت مې لاندې سکو پیسټ مې کو دلته مې چې پیسټ کو ها پیسټ مې کړل تا دا مې سره کړم سره کړم سره
لازم تلتزم لي كما شيء واي اكاونت شي اكاونت واي اكاونت اكاونت نمبر لي كما ديرلس خا واي اكاونت زمن شي شي بي واي اكاونت زمن كا كريدت شوي دي ولي زكا بخاطر ده برشيس دبان صحيح شو واي اكاونت زمن كا كريدت شوي سو روپے دیر روپے دیر روپے واي اكاونت زمن كا كريدت شوي دي because of purchase صحيح شو پرچیز آن چی شے پرچیز آن کریڈٹ قرض من واخ سمجھ کا کا صحیح شو کون پی بل بل رازم دل تگور وای اکاؤنٹ بل نشتل دراز لاند مسرا نشتل دی رازم اس اکاؤنٹ پر اگر رولو صحیح دا میں سلک کل سے ٹول بیان کاپی کو لاند دل ترازم لاند دل تراغ لما سنگو کو دام پیسٹ کو اس اکاؤنٹ پر اس جو لی جائے چھوڑو اس اکاؤنٹ لی جائے چھوڑو اکاؤنٹ نمبر ترکم تین زلس دارے پدے انجلس متور کو خا دا انٹرنیٹ ٹول ختموم اس اکاؤنٹ زمون چھ شی وی دی ول تاسو خس اس اکاؤنٹ زمون یو دا فچ شی وی دی ڈیبٹ شو دی بیکاز اف سیلز صحیح شو لیکن اس اکاؤنٹ کلا 100 روپے زمون دا ڈیبٹ شو ول ڈیبٹ شو زکا سیلز من کر بیکاز اف سیلز اکاؤنٹ صحیح شو یہ نکلے شی چھ سیلز آن کیش آن کیش زکا پر ڈیب نہ کر قرض نہ دے کڑے کوش خبر بندے او کن ا ها قرض مکو پچی شم کڑا قرض کنا خو خیر نہ دلتا چدی زمون گا اغه نہ دے کیش اغه ایسا اکاؤنٹ چدی زمون گا ڈیبٹ شو ڈیبٹ شو پدی معنی چھ مطلب مون گا قرض من مخیا کڑو پیسے واسل ریسیو بس دے گا تو پر دا کمیو دے اکاؤنٹ نمبر انٹری نمبر سلورم ہے نا دلتا رازم سلورم تا سو گورا سلورم جو کمی ہو دی دارے سلورم کس قرض بانے مان کرے خرص کرنے مان کرنے ایسا نو ایس مند بارا چی ہو اکاونٹ رسیو والو کا نا نو پر دی خاطر بانے نو زلتا او دا استاز خپلا خواہ دا کلی کی کنے لی کی اغسطا خپلا صحیح شو نو صرف سلس کڑی ہو تلی کو ایس اکاونٹ ڈیبیٹ شو نیتا زکر سلس جو مند کریٹ شو پناخ دو مانے مان کرو کنا دا دے پدے بل نہ دے بیا رازو ایس اکاؤنٹ بول دل تم سر ایس اکاؤنٹ دشت دے ایس اکاؤنٹ چھ شی دی لز روپے دا کریڈٹ شو دے رازو دل طریقو چھ ایس اکاؤنٹ زمون گا لز روپے چھ شی دی کریڈٹ شو دے دس ایم لکھ لے چھ ڈائریکٹ یا دس ایم لکھ لے چھ دس یو بل را انسرٹ کو ما لز روپے زمون گا دا ہتا ز روپے چھ دی نا ز ہتا سو روپے یو کریڈٹ شو او دس روپے بل کریڈٹ شو او خیلی دلتا ملکا لیخا دلتا لیکا مان سایش مان نخزر تسو روپی یو شو سایش مان او دو سو روپی نور شو چی چول سو شو لازر روپی شو خبر اول اسدلی دلتا زلی کم چی دا بکاس کیش او دابل بکاس اف دسکان دس ملکا لیشی پرون نور اس کستان سو پامو مون چی دا غا کول تخل دا جنجال دا گورا ایس اکاونٹ خان نو دا دی پدی نو دلتا اس زغازم گورا دا وشو صحیح شو دلتا دون روپے زمون سره غشوه دلتا نه دی دا کریډټ نه دی مساوی کما دا بدل تکلیک کی دا فرمولا کلیک غشوه نه دا بس ټول سره کی کنټرول ډی کنټرول ډی چې د کلیک اوسو غره ډیبټ او کریډټ بیلانس موږ تاسو چې دی مساوی دی مساوی دی دا چې دینس دا منفی کی ډیبټ نه یا کریډټ منفی کی صفر کی صفر نو دا ضرورت نشته چې ته هغه اکاؤنٹ چې کوم په لیجر کې موږ ریکارډ کوو چې دا بیلنس صفر ضرورت نشته هم په ټرایل بیلنس کې ذکر کوو ورسل په خبر باندې ک ذکر کوم مشکل نشته ک ذکر نه کوم خبر نشته بل ګوري موږ سره صرف کیش اکاؤنٹ پاتې شو دی نو ټول څه شو هغه به ډیسکاونټ اکاؤنٹ ډیسکاونټ ټول ختم شو ایس مو شو کیش مو شو سیلز مو شو پکې او اکاؤنٹ وای مو شو پکې کیپیټل فرنیچر ټول شو صرف ډیسکاونټ اکاؤنٹ موږ سره چی شو دی ڈسکاؤنٹ اکاؤنٹ ان سر اچھی دی ڈیبٹ شوے دی خبر اپوش ہوئی ڈسکاؤنٹ اکاؤنٹ ان سر ڈیبٹ شوے دی 100 روپے ڈیبٹ شوے دی کی مطلب 200 روپے ڈیبٹ شوے دی دلتا اوگر سر دی کی بسر اپنی کی چھے ڈسکاؤنٹ اکاؤنٹ زمان گچھے 200 روپے ڈیبٹ شوے دی والی ڈیبٹ شوے دی زگا اس تا منگا ڈسکاؤنٹ پر کڑے دی دلتا سو گر دا کس من سر سو بیدن ڈسکاؤنٹ چھے شوے دی ڈیبٹ شوے والی بکاس آف اس اکاؤنٹ
وش بخبر باندی بس دو نه دا ذکر کوته رازم دلته سری کم چیا و اکاونټ بل لیجر بل جوړوم چیشت پار جوړوم د ډیسکاونټ پار جوړوم دلته هم دان پیسټ کو لاندې راغلم لاندې راغلم دلته مو ټولې چی شي ډیسکاونټ ها ډیسکاونټ اکاونټ د نمبر سو شو د نمبر مو تور کوم ولس ولس شو صحیح شو دا ولس شو تر کوم لاټو شان کوم لیکم چې زمونږ ډیسکاونټ اکاونټ 200 روپے چې شوی ډیبټ شو مثلا 200 روپے ډیبټ شو ولې ډیبټ شو ځکه وایو که ایسو ایس ته چې دی بیکاز اف ایس اکاونټ ایس ته مونږ ډیسکاونټ ورکړو صحیح شو نو دا دې پدې و څه څه کوم راځم دلته د سیم کولې شو چې مساوي مساوي دي څنګه مساوي د سیم کولې شو چې سم واخلا د ټول نو واخلا صحیح ده منفي کا چې شه دا ټول خلاص پنکا د تم سوشل کړه مساوي اول دا ټول دا واخلا جمع کا صحیح شو منفی کتری نه چی شه سم اف دس انټر کلیک کا نو سو شو د بیلنس صفر بار شو وش په خبر باندې دا مو سر چی شو صفر شو نو صفر اکا هغه نه دی بیلنس مونږ نه لري اوس راځو ٹرائی بیلنس ته ٹرائی بیلنس ته راځو اول کوم اکاؤنٹ مونږ جوړ کړو لیجر ته جوړ کړو کیش اکاؤنٹ مونږ جوړ کړو صحیح شو کیش اکاؤنٹ کې مونږ سره اکاؤنٹ نمبر شو دی 30 دی او د بیلنس څومره دی یو لکو 5700 روپے سره هم بیلنس دی ډیبټ بیلنس دلته سړي کما سیریل نمبر 1 کما کاونټ سره دی کیش اکاونټ اکاونټ نمبر د سو دی 5 دی بګي د کوم سره یو لکو 7500 روپے یو لکو 5700 روپے ډیبټ بیلنس پوښتنه خبر باندې همیشه د ډیبټ سایډ د کریډټ سایډ سره زمونږه یو شی بیا راځو چې بل کوم لیجر دې موږ سره فرنیچر دی فرنیچر کوم نمبر وو دی بګي او د کشل زر په موږ سره ډیبټ بیلنس دی زر اعظم دوی نمبر موږ سره کوم اکاونټ دی فرنیچر فرنیچر اکاونټ دی دا کوم نمبر وو دی د کوم سره 100 روپے وي شل زر په موږ سره ډیبټ بیلنس دی دا دی په دې شکل باندې بل موږ سره دی پرچیز اکاونټ صحیح شو پرچیز اکاؤنٹ کې تاسو ګورم سر دا دی پرچیز اکاؤنٹ نمبر نه دی او د 2000 روپے مونږه ډیبټ بیلنس لري پرچیز اکاؤنٹ صحیح شو پرچیز اکاؤنٹ دا څه سره اکاؤنٹ اکاؤنٹ زکه کې دا وړي خوشي اے سی معنا اکاؤنٹ تم جو لیکو چې اے سی اکاؤنٹ دا مونږ سره نمبر دی نه دی 2000 روپے چې لري ڈیبٹ بیلنس لري کوم سره امدارنګ الاوډو بل مونږ سره دغه اعلان دی بل کیپیټل اکاؤنٹ کیپیټل اکاؤنٹ کې مونږ سره 1000 روپے کریډټ بیلنس دی صحیح شو دلته راځم لیکم چې کیپیټل اکاؤنٹ اکاؤنٹ نمبر څو دی سلورو او دا اکاؤنٹ نمبر څو دی 1000 لیکم مونږ سره 1000 روپے سره هم دی کریډټ بیلنس دی صحیح شو کریډ کریډ تر راځي او ډیبټ ډیبټ سایډ ته بل راځو بل مون سره دی وای اکاؤنٹ وای اکاؤنٹ کې مون سره 2000 روپے کریډ بیلنس دی صحیح شو لیکم چې پینزم نمبر ما سره شې دی وای اکاؤنٹ دی وای اکاؤنٹ کې ما سره 2000 روپے شې دی کریډ بیلنس دی بل راځم لیجر کې بل مون سره اوسو ګورم اګه نه نه بل مون سره دی ایس اکاؤنٹ کې مون سره چی شې دی صفر دی بیلنس دی کویر کې کوینری کې فرق نه کوي زموږ شپږم نمبر مون سره چی شو ایس اکاؤنٹ دی ایس اکاؤنٹ کې مون سره بیلنس صفر دی هم دا ډیبټ سایډ صفر دی هم کریډټ سایډ او د دې ډیر لسته او د دې سودې پنځه لسته اکاؤنٹ نمبر صحیح شو هم دا رنګ بل بیا لرم لیجر تا لیجر کې ایس اکاؤنٹ مو شو بل مون سره چی دی ڈسکاؤنٹ اکاؤنٹ دی ڈسکاؤنٹ اکاؤنٹ کې مون سره 200 روپے ڈیبٹ سره کوم بیلنس دی پکې مونږ سره ڈیبٹ بیلنس دی صحیح شو راځم د تزلي کما وون نمبر اکاؤنٹ چې مونږ سره دی هغه چی دی ڈسکاؤنٹ
ډیسکاونټ اکاونټ دی د ولسم دی پکې او د کی مو سره د 200 روپۍ چی دی ډیبټ بیلانس دی نو سو وې زمونږ د ډیبټ او کریډټ سایډ باندې سره مساوي نه دی ځکه نه دی چې کوم اکاونټ مونږ پکې پری خې دی چې هغه لاندې او خبره دی معلومات نشته دلته وګورو کوم اکاونټ مونږ پری خې وګورم سو اکاونټ دی سیلز اکاونټ مونږ پاتې دی ټول کې برابر پام دی او تا راشن تاسو ګورم مونږ سیلز اکاونټ کوم ځای کې دی سیلز اکاونټ سیلز اکاونټ سیلز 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 پرچیز کیپیټل وای اکاونټ اس اکاونټ سیلز اکاونټ مونږ تاسو لیکي جوړ کړای نه دی ځکه تاسو ګورم سیلز اکاونټ دی چې زموږ سیلز اکاونټ شته دی دلته جوړ کړای نه دی بګي دلته ګورم سیلز اکاونټ نه دی سیلز اکاونټ زموږ یو دفعه شپاره زر روپۍ چې ډیبټ شوی دی بیکاز اف کیش اکاونټ صحیح شو بیکاز اف کیش او بیا سیلز اکاونټ زموږ چې شوی لس زر روپۍ بیا ډیبټ شوی دی بیکاز اف اس اکاونټ یا کېدای شي دلته موږ غکړې دی خو تکراری ګوره وای اکاونټ کیپټ ګوره ها اول شي شو سره کیش اکاونټ شو فرنیچر اکاونټ شو پرچیز اکاونټ شو کیپیټل اکاونټ شو وای اکاونټ شو او اس اکاونټ شو او سیلز اکاونټ مون سره نشته به ذکر کړل نه پام دې ورته نو څه کو اول کې رښتیا پاتې شو نه کما ته ټول شروع سره کوم نه یاد وته نو راز دلته دلته دا غته دې ته لیکو چی شي اس سیلز اکاونټ صحیح شو سیلز اکاونټ سیلز اکاونټ نمبر ورکو ځان دی نمبر ورکو نیمس نمبر مو دا ورک سیلز بار لازم اوسو ورته دا بیلنسونه صفر کوم سیلز اکاونټ زمونږ نه دی دلته خو نشته دلته نشته نشته سیلز اکاونټ شپاره زو پیو د فس شو دی کریډټ شو دی بیکاز اف کیش یو د فس شپاره زو پیدا کریډټ شو دی ځکه بیکاز اف کیش بیا چی شو دی بیا سیلز اکاونټ زمونږ اور لاندې د بیا راغله بیا کریډټ شو لس زر روپۍ بیکاز اف اس اکاونټ لزر بیا چی شو دی دا کریډټ شو دی بیکاز اف اس اکاونټ پوښ په خبر باندې رازو بیا دلته اوسو ګره بل سیلز اکاونټ شته مو سره نشته دی نو څه کو اندغه رازو دلته اس اکاونټ سیلز اکاونټ په اړه اکاونټ جوړ سیلز اکاونټ کې مو سره شپږ زر پیسې رقم بیلانس دی کریډټ بیلانس دی او رازم دلته ځری کما اتم نمبر مو سره چی شي دی سیلز اکاونټ شو بګي سیلز اکاونټ کې مو سره دا نمبر دی نس لیکي مو سره 100 روپۍ دی شپږ زر روپۍ سره رقم بیلانس دی کریډټ بیلانس نو زمونږ ډیبټ سایټ او کریډټ سایټ ور چی شو مساوي شو دا زمونږ مکمل اکاؤنٹنگ سائیکل جرنال لیجر او ٹرائل بیلنس هر وخت چې ګوره د ډیبټ او کریډټ سایټ مساوي نه فائدہ خودو کړه نو چې تر کوم وخت پر مساوي نه زمونږ ترانزیکشن چې ته پاتې شو یا غلط وکړل دا اوس مساوي شو موږ کار صحیح او د نن ورځ درس اندونو